بدو بدی گانا چا حد فتح علی خان ویلی وا چی آغا گانا دمرا زیادہ ویل شی وا چی صرف آغا گانی نا چا حد فتح علی خان 70 لاکھ پاکستانی روپائی گٹلی دی جی اس آغا گانا چی کم دا آغا دا یوٹیوب نا ڈیلیٹ شوی دا پس وجہ بانے ڈیلیٹ شوی دا زمونگ دا پاکستانی قوم سائی کی تاسو گو رہی دا گانا صرف پا پاکستان کے نا بلکہ پا انڈیا بنگلہ دیش سری لنکا آغا سمرا ہم اردو سپیکنگ کنٹریز دی چی پا اردو بانے پوی گی نو آغا ٹول ملکنو کی دا گانا خا ٹرینڈنگ اور خا وائرل پا ٹک ٹاک بانے ہم چلے دلی دا مکمل تفصیلات دے گانے حوالے سر دا چاہت فتح علی خان حوالے سر در سر ڈسکس کوم دا یو کرکٹر ہم پاتے شوے دے دا پاکستان طرف دا قید اعظم ٹرافی کی ہم شرکت کرو پا 1983 کی مکمل دا پا کیریئر بانے ہم خبر کو دا پاکستانی قوم سائی کی بانے ہم خبر کو دا دے گانے حوالے سر ہم خبر کو چی یوٹیوب والی ڈیلیٹ کا ویڈیو خپل ہم مکمل گو رہی او مخ کے ملگورو سرے ضرور شریک کی جی بدو بدی گانا دا ویلی وجی پیو میاش کے پاگے بانے تقریباً 38 ملین ویوز صرف پا یوٹیوب باندے راغلیو پا یوٹیوب کے پا ٹرینڈنگ کے چلے دلے ہوا چے پا دغی گانے پا وجہ باندے چاہت فتح علی خان 70 لاکھ پاکستانی روپائی پیو میاش کے گٹلی ویجی وہ 70 لاکھ پاکستانی روپائی پیو میاش کے گٹل غڑ غڑ بزنس مینانے نشی گٹلے جی بل دا پاکستان جو سمرا ہم سنگران دی اگر یہ بیخی پا ٹھپو کی نولیو علی زفر ہم دے حوالے سر ٹویٹ کرے چے لکا زمان وائرل خلق ہم شتا دے دین علاوہ دا گانا زکر دا یوٹیوب نا ڈیلیٹ شو چے دا گانا دا سنگا چے دا نوم چاہت فتح علی خان دے دا راحت فتح علی خان دا نوم پٹ کرے دے نو دا رنگ دا دے گانے بول چکم دی دا دے گانے لیرکس چکمو اگر دا نور جوہار کلاسیکل ٹریک نا پٹ کرے ہو جی نور جوہا 1973 کے بنارسی ٹک فلم دا پارا دا گانا چکم اویلے و دا بدو بدی نور خو زخپل دا گانو شوکین نیم خوڑی را زیادہ وائرل وو نا دا سی گانی اور موتاسو لهم ریکویسٹ کوم چی دا سی کسم دا غن زانو ساتی گانو نا بیخی زانو ساتی دینا بیخیرو سو جوڑی گینا بیخیرو اور دل پکار دینا جی نمونگ لی اسلامی جدت راکا یو نا کچا کور کے گانی لگولی ویستا پا معشومانو باندی غم حالت اثر بروزونن سبا گانی چی کمی دی بیا سپیشلی دا پختو گانی آئی جی کم کم بول خپل گانو کی استعمال خیر پا دا غی معنی خبر نکو خو صرف دی گانی حوالے سر لگ انفارمیشن میں تاو سر شریک کولو 1973 کی نور جہان دے دا گانا ویلے و بنارسی ٹک فلم دا پارا بیا دو اس پا 2024 کی پا دے باندی او ٹریک جوڑ کو چاہت ویتے لی خان چا آغا یو میاش پا یوٹیوب بانے دیرا زیادہ ٹرینڈ کیو چلے دا او آغای نا پس دل سٹرائک ملاو شو جی سٹرائک ملاوی دو نا پس چونکہ یوٹیوب تالا دا رائٹ سوم در کئی چی تالا کل سٹرائک ملاو شی پا یوٹیوب باندی تالا یوٹیوب وی کچری دا شے دستا اوریجنل وی دا گانا دستا اوریجنل وی دا ٹریک دستا اوریجنل وی مونگ تا پروف راکا چی تا پروف ورکی نو آغای دستا آغا ویڈیو دستا آغا گانا یا دستا آغا ٹریک یا دستا چی سم پا یوٹیوب بانے اپلوڈ شی وی ای تالا واپس را والی خود چی تستا ای ویلیٹ پروف ورکی نو چا حد فتح علی خان چی کم ٹیم دے غی پا ویلیٹ پروف کی ناکام شوی دی او دا گانا چی کم دا یوٹیوب نا پرمننٹلی ڈیلیٹ شوی دا خو چا حد فتح علی خان پا یو انٹرویو کی دا انکشافات هم کړی دي چې مال تقریبا تر اوسه پورې د 28 جنکو نه د واده آفر شوی دی 28 جنکو مال د واده آفر کړی دی او دا د کالج اور د یونیورسيټي جنکیانی دي مطلب ینګ ینګ جنکو دله د واده آفر کړو دي کې حقیقت شته کې نشته خدا د خپل په یو انټرویو کې دا خبره ریویل کړی دی جی د اصل نوم چې کوم دی چاہت فتح علی خان نه دی بلکې کاشف رانا دی کاشف رانا په 1983 کې قید اعظم ٹرافی کې هم د پاکستان تر اف گیم کړو تقریبا 3 اننګز یې کړو 3 میچز یې کړو چای کې د 117 رنزونه جوړ کړی او اغه نه پس دی بیا لندن ته لاړو لندن کې هم کلب لیول کې خزه بردست گیم کړه کرکټ سی کړی دي او اغه نه پس سی کم دی اوس واپس پاکستان ته راغله دي اوس بوډا دی اور ایج دی او بیا هم په ټیک ټاک باندې په یوټیوب باندې په فیس بک باندې هر ځای کې د خپل نوم په وجه باندې او د خپل غانو په وجه باندې ډیر زیات ورل شي اوس د اواز دومره خوله اواز خو ته نه دی ور کړی یا دومره زبردست لیریکس د دنوی یا دومره زبردست وینار دنوی خو بیا هم پتن لگی دا پاکستان قوم داسې خلک ولی وایرل کوي چې هغه کې هیڅ قسم ټیلنټس نه وي صرف دا پنجابیانو خبر ازنه کوم تاسو به په دغه کې هم وګورئ په پښتنو کې داسې خلک وایرل شي چې هغه کې هیڅ قسم ټیلنټ نشته د دغه ویډیوز دغه هر څه کوم دي تاسو لا په فیسبوک باندې وړاندې درتل شي خبردار زمون قوم چې کوم دي هغه داسې زونه خوخی اگر شی گورا فیس بک اور یوٹیوب وائرل کئی چی پا کم بانے لائکس کامنٹ زیادہ راشی اس کا تک کامنٹس کے کنزل ہم چالا کہ کنزل چالا با دی ردی ہم وی نو اگر ہم کامنٹس کے رازی کامنٹ چی سمرا وائرل کی گی کامنٹ چی سمرا زیادتی گی پا یو ویڈیو پا یو پوسٹ باندے دمرا اگر پوسٹ اور اگر ویڈیو برا خیجی وائرل کی گی کامنٹ کا ہر سی وی کا کنزل وی قسم وی وہ چی کامنٹ کامنٹی لائک وی نو اگر شی پا برا روان وی نو سا دا غرنگ زمون پا پختانا سیما کی زمون چی دا سی سا کانٹنٹ کریٹرز دی چی دا غی کانٹنٹ
چې کوم وی غا د قتل قابل هم نوي خو بیا هم خلک ای له کمنټ کوي کمنټ کوي پس کنزل کوي او ما خلک ټارګټ کوي کنزل ولا کوي مور خور ولا ستای چون کوي کی خو صدقه وینه شهید دغه کنزل نه یاد د کمنټس نه دغه شی کانټنټ بند کی ای خو کمنټ خو ګوري ما کنزل ای ګورم خو ای بیا هم غا رنګ کانټنټ نه بندي خو بل طرف ته موږ پاکستانی چې کوم یو موږ په دې ویو چې یوټیوب څنګه ویډیو وایرل کوي فیسبوک څنګه وایرل کوي ای کی یو مین فیکٹر چې کوم دی هغه کمنټس هم دي چې کمنټس تعداد زیاتیږي دومره ویډیو په بره خېږي نو اوس یوټیوب او فیسبوک چرته ای کنزلی کنزلی وی قسم وي نمبر آف کمنټس هغه ګوري نمبر آف کمنټس زیاتیږي ویډیو په بره خېږي نو دلته پښتنو پښتنو کې هم داسې کانټینټ داسې ویډیوز کریئیټرز دي چې داسې ویډیو جوړوي چې مطلب هغه خشته ویډیو نه وي د کتو قابل هم نه وي نه پکې داسې خاص پیغام وي یا موسلی دا پیر والا یا موسلی دا تاسو به کتلی وي دلته ماران دی او دلته په سړک جنۍ ولاړه ده او د هلکې تنګۍ داسې قسم ویډیو آی کې هغه ویډیو چې چا جوړه کړي هغه له خلک په کمنټو کې کنزل لیکلی وي کنزل زیاتیږي کمنټ زیاتیږي د هغه ویډیو نور هم وایرل کیږي نو دا د فیسبوک الګوریتمز دي د یوټیوب الګوریتمز دي نمبر آف کمنټس پلس نمبر آف لایکس یا ډس لایک یا چې ته ولله ډس لایک هم ورکې خو هغه هم مطلب یو ریئکشن کې راو کنه هغه هم انګیجمنټ کې راو کنه انګیجمنټ چې څومره زیاتیږي دومره ویډیو ورکېږي نو دغه رنګ سیم ټو سیم شاہد فتح علی خان ٹریکس چکم دی اگے مانے ہم نمبر آف کمنٹ زیات وی خلق ور پس خاندہ کئی خلق ولا سوک ولا سو ای سوک ولا سو ای کمنٹس کی نو داغا غا ویڈیو داغا غا ٹریک چکم وی اغا وائرل شی اور اغا صرف پا پاکستان کے ناغا پا انڈیا کے ہم وائرل شی اغا پا بنگلہ دیش کے ہم وائرل شی اغا پا خواہ کے گاونڈی ملکونا چی سمرا ہم دی زمونگا اور اردو سپیکنگ اردو والتا خلق عوام پی پوئی گی نو داغا کانٹینٹ پا داغا کمنٹس پا وجہ باندے اڈیر زیات وائرل شی اس دا بدو بدی چکم دے داورا پاکستان نا زیات پا انڈیا کے وائرل شی ہو جی پا انڈیا کے دی ویورز ډیر زیاتو د چې تاسو لویم چې 70 لک پاکستانی 7 میلیون پاکستانی روپۍ په ګټلې دي نو دا بالکل حقیقت دا بالکل ریئل خبر ده چې په دغه ویډیو باندې چاہت فتح علی خان 7 لاکھ 7 ملین مطلب 70 لاکھ پاکستانی روپئے گٹلی دی نو دیکھے حص قسم دروغ نشتہ دا بالکل ریالٹی دا 38 ملین ویوز صرف پہ یوٹیوب مان دا اشتلی دی نور کرا دا فیس بک پیج یا غینا بس عمرہ ارننگ دی کڑی یا کہ ٹک ٹاک دا منٹائز کڑی یا غینا بس عمرہ دا ارننگ کڑی نو مطلب دا یو خپل پلیٹ فارم کو لزک د ویم د پیزو لحاظ سره چې پیسې پکې زیات یو غټلی پلک ټایم کې شهرت حاصل کو خو د اصل نوم چې کم دی د پورا بیک گراوند تاسو سره ما شریک کو چې س د نوم اوریجنل سره د 1983 کې کرکټ هم کړی دی غینه پس په انګلند کې هم دی پاتې شو په لندن کې هم د کلب لیول کې گیمز کړي کرکټ سی کړي دی غینه پس بیا پاکستان ته راغله د چې کلب سره د مطلب دغه ریټایرمنٹ وخت راغ نو پاکستان کې دغه سنگنگ شوق پیو نو می هم ځان له چاہت فتح علی خان کې خلید اور سگانې ډېر زیات ویل شوې دغه په وجه باندې په پټوله دنیا کې موسلی په ایشیا کې یو اهم نوم لري اوریجنل نوم کاشف رانا دے د لاہور نه تعلق لري اور دغه د نور جہاں کلاسیکل ٹریک بدو بدی دغه لیرکس په ټولو په وجه باندې دله د یوټیوب نه سٹرایک ملاو شوی دی اور دغه بدو بدی گانا چې کومه د یوټیوب نه ڈیلیټ شوی دی جی. نو دا د حوالے سره اپڈیټ سو ما وی تاسو سره هم د معلومات شریک کوم د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. السلام.